زه اوس دا مهال موجود یم د منډی کاس په ګراوند کې کوم چې د بوډۍ تحصیل ضلع خیبر کې موجود دی. تاسو په شا باندې مو کتلی شو کوم سپورټسګاله دو دا د های سکولونه کوم سرکوري سکولونه دي د هغو د ابتدایي تقریب دی. په دا سپورټسګاله کې به مختلف کلونه یعنی مختلف لوبې به پکې کېږي چې په هغه کې به د کرکټ دی، فوټبال دی، والیبال دی، همدغه سره نورې لوبې به هم په دا کې کېږي. د بوډۍ تحصیل د شپوړس سکولونو او یا په هر سکول کې کلاړیون دا به لوبیږي تقریبا 1100 پورې چې کوم کلاړیون دي هغه به په دغه سپورټسګاله کې حصہ اخلي. تخلیق کائنات کا بنیادی عنصر پانی ہے جس کی بدولت جہان میں روانی ہے. کوثر انجینئرنگ جو آپ تک پہنچائے قدرت کے اس انمول نعمت کو روانی سے، چاہے وہ ہینڈ پمپ کے ذریعے ہو یا پائپ کی صورت میں. کوثر انجینئرنگ کا بنیادی مقصد آپ کے لیے پانی کے حصول کو آسانی کے ساتھ معیاری طریقے سے پہنچانا ہے. اس مقصد کے لیے کوثر انجینئرنگ پچھلے 30 سال سے اپنے صارفین کی خدمت میں کوشاں ہے اور یہی وجہ ہے کہ اپنی معیاری مصنوعات کی بدولت کوثر انجینئرنگ کا نام پاکستان میں واٹر ہینڈ پمپ اور پلاسٹک پائپ انڈسٹری میں خدمت کی ایک پہچان ہے. کوثر انجینئرنگ کے ہینڈ پمپ اور پائپ اپنے معیار کی بدولت پاکستان میں موجود تقریباً تمام مقامی اور عالمی اداروں کی اولین ترجیح ہے. اپنی مصنوعات بناتے ہوئے کوثر انجینئرنگ اس بات کا خاص خیال رکھتا ہے کہ واٹر ہینڈ پمپس ہو یا پلاسٹک پائپ عالمی معیار کے عین مطابق ہو. یہی وجہ ہے کہ ہماری کمپنی مسلسل 8 سال ایکسپورٹ ٹرافی ایوارڈز حاصل کرتی رہی ہے. کوثر انجینئرنگ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ ہمارے بنائے گئے واٹر ہینڈ پمپ میں ایسے میٹیریل کا استعمال ہو جس کی وجہ سے انسانی زندگی کو خطرات لاحق نہ ہو. اس مقصد کے لیے ہماری کمپنی اپنے ہینڈ پمپ کو زنک کوٹنگ کے عمل سے گزارتی ہے اور اس کے لیے ہاٹ ڈپ گلوزائن کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے جس کی بدولت پانی نکالنے کا عمل صحت کے اعتبار سے محفوظ ہوتا ہے. جبکہ مارکیٹ میں عام بننے والے ہینڈ پمپس میں اس بات کا خیال نہیں رکھا جاتا جو کہ مختلف بیماریوں کا باعث بنتا ہے. کوثر انجینئرنگ ہینڈ پمپ میں استعمال شدہ تمام میٹیریل باہر سے امپورٹ کرتا ہے جو کہ عالمی ادارے اسکیٹ کا تجویز شدہ ہے. ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم اپنے صارفین کے لیے نہ صرف پانی کے حصول کو آسان بناتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو صحت کے اعتبار سے بھی انتہائی محفوظ بناتے ہیں. پانی کے حصول کے پورے عمل میں جتنی اہمیت ایک معیاری ہینڈ پمپ کی ہے اتنی ہی ایک بہترین اور معیاری پائپ کی ہے. کوثر انجینئرنگ میں موجود امپورٹڈ مشینری کے ذریعے بنائے گئے پائپ کو فیکٹری میں موجود لیبارٹری میں ٹیسٹنگ کے عمل سے گزارا جاتا ہے جس میں اس بات کا خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ کوثر کی تمام مصنوعات مقامی اور عالمی معیار کے مطابق ہو. کوثر انجینئرنگ کے پائپ اپنے معیار اور پائیداری کی وجہ سے آپ کو دے زندگی بھر کا سکون. که چیرې وکتلی شي یو طرف ته خو د سپورټس هلې ځلې کېږي خو بیا هم په همدغه سخت وخت کې یعنې په نامسده حالاتو کې ناکافي سہولیاتو کې د ویډکو دپاره داسې د سپورټس مقابلو انعقاد یقینا چې دا د شاین خبره ده. راهد زه تعلق لرم منال سازي جی سالنګودر سټوډنټ یم او دا وخت مونږ د سپورټګاله دغه ته مونږ ډېر په ښه نظر سره ګورو او زه خپله کرکټ گیم کوم پوه شفرلی هم 3 میچونه ګټلي دي او بیا هم زه یو ریکویسټ دا کوم چې حکومت له پکار دی چې موږ له خپل فنډ په خپل ټایم سره اپوز کول غواړو که نه چې موږ مخ تر سره شوله. شیر افریدي رو سپینډن سکول سره تعلق سو تو مو حکومت نه په دغه باندې ډېر خوشحالي بعضې سکولونه چې کوم د خطرې په زوی کې راله سره سرکور مخ ویرړوینه او د سپورټس ګاله مو چې کم چاخ کړی رو چا کم اریجمنټ یې کړی هغه نه مو ډېر خوشحال یو او نور دا کوشش وکړي چې دا نه یې بلکل لا بهتره کړي. نو نور تاسې څه کوېسچن که کوه جواب یې نو دا خو ورو چې په افریدي قوم کې ټیلنټ ډېر زیات دی او بعضې اوقات په سکولونو کې چې کوم سپورټس هغه رایي دا فنډ دا ډېر کمای حکومت نه دا فیل کوو چې دا فنډ سپورټ لا لږ زیات کړي. د هغې وجې نه ویډکو کې ډېر ټیلنټ دی نو گیم له هسې زړه نه ویرسي څوک لرې وي او پرنسپلونه هم بعضې چې کم دي فنډ نه ورکوي نو د دغې وجې نه ویډکې پوتې شي ټوله چې کم فیوچر یې مستقبل یې تباه شي. مونږ خو خپله کرکټ کې یو او دا کرکټ ټورنمنټ ښه په کار دی ځکه چې دا خو هیلث دی
دا ګورنمنت کم ټورنمنټ چې خلک دا خو ښه ویړ کې سبې مونږ ویلو شو نور سکولونو لسه او دا خو بل داسې چې کوم مونږ حکومت نه دا مطالبه کوو ګورنمنټ نه چې دا کم فانډ دی دا سرکوري سکولونو له جوت کړی شي هیډ ماسټرانو له وویلی شي چې دا په ویړ کې باندې ولګولی شي ځکه چې دا ویړ کې دغو کې خپل ټیلنټ دی دا تکړه ویړ کې خو چې لږ بهر ووځي دا نور هم تکړه کېدلی شي باز دو زه د علمګودر سکول یم او زه د ټورنمنټ لړۍ په ښه نظر ګورم او ما حکومت ته دا ګیله ده چې زه ویلیا یم چې موږ په سکول کې بجلي سهولت نشته او په کایب کې بجلی دا तख्लीक कायनात का बुनियादी अंसर पानी है जिसकी बदौलत जहान में रवानी है। कौसर इंजीनियरिंग जो आप तक पहुंचाए कुदरत के इस अनमोल नेमत को रवानी से, चाहे वो हैंड पंप के जरिए हो या पाइप की सूरत में। कौसर इंजीनियरिंग का बुनियादी मकसद आपके लिए पानी के हुसूल को आसानी के साथ मयारी तरीके से पहुंचाना है। इस मकसद के लिए कौसर इंजीनियरिंग पिछले 30 साल से अपने सारिफीन की खिदमत में कोशा है और यही वजह है कि अपनी मयारी मसनूआत की बदौलत कौसर इंजीनियरिंग का नाम पाकिस्तान में वाटर हैंड पंप और प्लास्टिक पाइप इंडस्ट्री में खिदमत की एक पहचान है। कौसर इंजीनियरिंग के हैंड पंप और पाइप अपने मयार की बदौलत पाकिस्तान में मौजूद तकरीबन तमाम मकामी और आलमी इदारों की अव्वलीन तरजीह है। अपनी मसनूआत बनाते हुए कौसर इंजीनियरिंग इस बात का खास ख्याल रखता है कि वाटर हैंड पंप्स हो या प्लास्टिक पाइप आलमी मयार के ऐन मुताबिक हो। यही वजह है कि हमारी कंपनी मुसलसल 8 साल एक्सपोर्ट ट्रॉफी अवार्ड्स हासिल करती रही है। कौसर इंजीनियरिंग इस बात को यकीनी बनाता है कि हमारे बनाए गए वाटर हैंड पंप में ऐसे मटेरियल का इस्तेमाल हो जिसकी वजह से इंसानी जिंदगी को खतरात लाहक न हो। इस मकसद के लिए हमारी कंपनी अपने हैंड पंप को जिंक कोटिंग के अमल से गुजारती है और इसके लिए हॉट डिप गैल्वेनाइजिंग का तरीका इख्तियार किया जाता है, जिसकी बदौलत पानी निकालने का अमल सेहत के एतबार से महफूज होता है। जबकि मार्केट में आम बनने वाले हैंड पंप्स में इस बात का ख्याल नहीं रखा जाता, जो कि मुख्तलिफ बीमारियों का बायस बनता है। कौसर इंजीनियरिंग हैंड पंप में इस्तेमाल शुदा तमाम मटेरियल बाहर से इम्पोर्ट करता है, जो कि आलमी इदारे स्कैट का तजवीज़ शुदा है। हमारा ये दावा है कि हम अपने सारिफीन के लिए न सिर्फ पानी के हुसूल को आसान बनाते हैं, बल्कि इसके साथ साथ हम इसको सेहत के एतबार से भी इंतहाई महफूज बनाते हैं। पानी के हुसूल के पूरे अमल में जितनी अहमियत एक मयारी हैंड पंप की है, उतनी ही एक बेहतरीन और मयारी पाइप की है। कौसर इंजीनियरिंग में मौजूद इम्पोर्टेड मशीनरी के जरिए बनाए गए पाइप को फैक्ट्री में मौजूद लेबोरेटरी में टेस्टिंग के अमल से गुजारा जाता है, जिसमें इस बात का खास ख्याल रखा जाता है कि कौसर की तमाम मसनूआत मकामी और आलमी मयार के मुताबिक हो। कौसर इंजीनियरिंग के पाइप अपने मयार और पायदारी की वजह से आपको दे जिंदगी भर का सुकून। نواب ګل نومامه دو او د ګورنمنت های سکول حصار پرنسپل یم د مونږ د ضلع په سطح ټورنمنت شروع کیږي نو بیا ضلع چې دوی په درې تحصیل تقسیم کړي وو بڑا پاغه کې روسي او بڑا چې دوی بیا مو په دوا ګروپه تقسیم کړي A او B نو په دا کې تقریبا چې فوتبال والیبال کرکټ باسکټبال او ډیبیټس دی پکې اتلیټکس دی پکې مطلب چې څوره گیمونه د ټول په دا کې چې دی دا به ان شاء الله العزیز 15 تاریخ پورې شروع وي یاره مو په خیال کې چې دا کم از کم الته مو چې حساب کولو 70,000 پر مشمول چې دی دا کینو ډیسټریکټ ایجوکیشن افیسر وزیر علي صاحب سټوډنټس لمو چې کوم د یونیفارم او سره فوتبال څومره چې کل سم د امیر کو ګراوند پر وروستل د ګراوند نه سکول پر بول دا هم کې شامل دي او د سره سره چې کوم د دوله د ریفریشمنت په ټیم باندې چای روټي چې کوم ټیم هغه شي دغه حواله دا چونکی فرندلی میچ دغه لیول شي دا صرف اوپننګ سرمنی دو سبونه چې کوم بیا هغه د غاټي او د بوی هغه شروع کیږي نو هغه بیا موږ چې کوم د تحصیل په سطح باندې هم پروګرام کوو او بیا د ضلع په سطح باندې بیا لګاټ پروګرام کوو پاکي بیا مختلف سرټیفیکیټ او کپونه هغه چې کوم نمونه ته ورکوو ما عبدالرحمن نمازه پرنسپل ام گورنمنٹ های سکول شام آباد جمرود دا اصل کې دا لوبې هر کال کېږي او دغه موسمي وي دا مو اصل کې د سیکرټري صاحب ډایرکټر دی د منسټر صاحب دی بیا سره مو د ډایرکټریټ دی ډایرکټریټ اف ایلیمنټری اینڈ سیکنډري ایجوکیشن
د هغوی طرف نه دا باقاعده دې باندې میټینګز وشي د ټول خیبر پښتونخوا او بیا په هر ډسټرکټ کې دا ګیمز کیږي او دا ګیمز د مو د نصاب حصہ ده. مخکې به دې لا ایکسټرا کریکولر اکټیویټیز وي، اوس دا ټرمینالوژي بدله شوه او اوس دې لا کو کریکولر اکټیویټیز ویلی شي او دا د دې مقاصدو دپاره دا کیږي چې هغه ګوټونه هغه ګوشې د مو د کریکولم چې هغه په کتاب نشي کور کوی نو دا د کھیل په میدان کې دا پوره شي. په دې کې مو سره یو گیمز دي، بل ایتھلیټکس دي، بل چې کوم دا مین هغه چې کوم دا یو پورشن ده هغې له ډیبیټس ویلی شي. ډیبیټس کې مو سره 10-11 ایونټس دي دا ځلي. دې کې حسن کرت دا، اذان دا، نعت دا، حمد دا، تقاریر دي، مضامین دي او همدغه شانې پینټینګ ده. دا مقابلې دې لپاره ضروري دي چې د ماشومانو کې یو خو کریټیکل تھنکینګ راشي، بل چې کوم دو فزیکل فټنس دا برابر شي او د سپورټسمین سپیرټ او سټیزنشپ دو. تاسو کتلای شو چې د سکول کوم ویډ کې دی هغه روغلی دی په ګراوند کې موجود دی او د دغو د پورا دا کوم سپورټس ګالرو نن افتتاحي تقریب دی. خو بل طرف ته وکتلی شي په بوډۍ تحصیل کې داسې یو سپورټس ګراوند موجود نه دی چې په هغه کې ویډ کې ازادانې سره هغه خپلې لوبې ترسره کوي. خو بیا هم سرکوري سکولونو ویستوزونو د هغې سټاف دا یوه هڅه کړې دو چې د دغو دپاره یې د سپورټس ګالې انتظام کړی دی. ذاکر آفریدی، وحدت نیوز باڑہ، ضلع خیبر. تخلیق کائنات کا بنیادی عنصر پانی ہے جس کی بدولت جہان میں روانی ہے. کوثر انجینئرنگ جو آپ تک پہنچائے قدرت کے اس انمول نعمت کو روانی سے، چاہے وہ ہینڈ پمپ کے ذریعے ہو یا پائپ کی صورت میں. کوثر انجینئرنگ کا بنیادی مقصد آپ کے لیے پانی کے حصول کو آسانی کے ساتھ معیاری طریقے سے پہنچانا ہے. اس مقصد کے لیے کوثر انجینئرنگ پچھلے 30 سال سے اپنے صارفین کی خدمت میں کوشاں ہے اور یہی وجہ ہے کہ اپنی معیاری مصنوعات کی بدولت کوثر انجینئرنگ کا نام پاکستان میں واٹر ہینڈ پمپ اور پلاسٹک پائپ انڈسٹری میں خدمت کی ایک پہچان ہے. کوثر انجینئرنگ کے ہینڈ پمپ اور پائپ اپنے معیار کی بدولت پاکستان میں موجود تقریباً تمام مقامی اور عالمی اداروں کی اولین ترجیح ہے. اپنی مصنوعات بناتے ہوئے کوثر انجینئرنگ اس بات کا خاص خیال رکھتا ہے کہ واٹر ہینڈ پمپس ہو یا پلاسٹک پائپ عالمی معیار کے عین مطابق ہو. یہی وجہ ہے کہ ہماری کمپنی مسلسل 8 سال ایکسپورٹ ٹرافی ایوارڈز حاصل کرتی رہی ہے. کوثر انجینئرنگ اس بات کو یقینی بناتا ہے کہ ہمارے بنائے گئے واٹر ہینڈ پمپ میں ایسے میٹیریل کا استعمال ہو جس کی وجہ سے انسانی زندگی کو خطرات لاحق نہ ہو. اس مقصد کے لیے ہماری کمپنی اپنے ہینڈ پمپ کو زنک کوٹنگ کے عمل سے گزارتی ہے اور اس کے لیے ہاٹ ڈپ گلوزائن کا طریقہ اختیار کیا جاتا ہے جس کی بدولت پانی نکالنے کا عمل صحت کے اعتبار سے محفوظ ہوتا ہے. جبکہ مارکیٹ میں عام بننے والے ہینڈ پمپس میں اس بات کا خیال نہیں رکھا جاتا جو کہ مختلف بیماریوں کا باعث بنتا ہے. کوثر انجینئرنگ ہینڈ پمپ میں استعمال شدہ تمام میٹیریل باہر سے امپورٹ کرتا ہے جو کہ عالمی ادارے اسکیٹ کا تجویز شدہ ہے. ہمارا یہ دعویٰ ہے کہ ہم اپنے صارفین کے لیے نہ صرف پانی کے حصول کو آسان بناتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو صحت کے اعتبار سے بھی انتہائی محفوظ بناتے ہیں. پانی کے حصول کے پورے عمل میں جتنی اہمیت ایک معیاری ہینڈ پمپ کی ہے اتنی ہی ایک بہترین اور معیاری پائپ کی ہے. کوثر انجینئرنگ میں موجود امپورٹڈ مشینری کے ذریعے بنائے گئے پائپ کو فیکٹری میں موجود لیبارٹری میں ٹیسٹنگ کے عمل سے گزارا جاتا ہے جس میں اس بات کا خاص خیال رکھا جاتا ہے کہ کوثر کی تمام مصنوعات مقامی اور عالمی معیار کے مطابق ہو. کوثر انجینئرنگ کے پائپ اپنے معیار اور پائیداری کی وجہ سے آپ کو دے زندگی بھر کا سکون.